الرحمن الرحيم. تفسير قول حكيم سنائي رحمة الله تعالى عليه. بهر چی ازرا او مانی، چی کفر آن حرف چی ایمان. بهر چی از دوست دور افتی، چی زشت آن نقص و چی زیبا. و در معنای قول نبی صلی الله علیه وسلم إن سعدا لغيور وأنا أغير من سعد والله أغير مني ومن غيرتي حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن إلى آخره. جمله عالم زان غیور آمد که حاک، برد در غیرت برین عالم سباک. او چو جان است و جهان چون کل بود از جان پذیرت نیک و بد. هر کی محراب نمانش گشت و عین، سوی ایمان رفتنش میدان تشین. مولانا جلال الدین رومی رحمت الله تعالی علیه مبارک ذکر کرله چې یو ستا مراد دی، یو ستا غیر مراد دی. هغه په دنیا کې چې لوړو خلکو ته تکالیف رسیږي، دوی له تکالیف پر دغه شکل باندې خوښي لکه هغه خوشحالي. ځکه چې څنګه تکالیف د ذاتي خوشحالي د ذاتي الهي د طرفه څخه دي او د الله تعالی مراد دي، نو دا هغه رقم د تکالیف هم مراد دی. نو د محبوب دواړه طرفین دوی مبارکانو ته السویه برابر وي. نو دوی مبارک الوړ اولیاء ته وای که تا ته چاشنی د شکر محبوب وي او هغه نه، نو ته پوسه چې ته لا دروسه وسوسه څخه نه خلاص سوی. ځکه چې هر تکلیف چې دی د هغه په عوض کې الله تعالی تا ته یو خاص رتبه درکوي. نو که الله تعالی تا مړ کړي هم دا تکلیف دی، د زکندن تکلیف دی، لیکن د هغه باوجوده ذاتي الهي تا ته څه شي درکوي؟ رتبه عالیه درکوي. د دنیا هیڅ شی بی عوض او بی انعام بی رتبه نسته. وروسته نو د مبارک غږ وکړي چې موږ هم خپل ځانونه او خپل ارواحان سنډلي دي او موږ ته الله تعالی عوض په دغه دنیا کې راکړی دی، خونبها موږ د دې پیدا کړی دی. نو زموږ ارواحان چې دي و بایللو ته ډېر په تلوار دي، و طرف ته د بایللو زموږ ارواحان ډېر په تلوار دي. او حیات محبینو چې دی هغه په مردگی کې د ترک د دنیا دی. بیا د مبارک اخیری ذکر کړه چې موږ ذات الهی ته په خوفا او فتمعا کې چې د دعا ادوه صورت دي موږ مطالبه دې کړې ده د رؤیت الهی او د الله تعالی د طرف څخه موږ ته د فردا وضاحت راغلی دی چې هغه نن ورځ نه ده، هغه سبا ورځ ده. نو موږ ته به سبا ورځ چې قبر دی، حشر دی، څونه محبوب وي، ځکه چې هغه انعام هغه معلق دی پر سبا باندې
چې د آخرت ورځ ده او د سبا د آخرت د ورځې مقدمه چې ده هغه قبر دی. نو لوړ اولیاء کرام چې دي هغه چې قبر ته دغسې په باطن کې خوشحاله وجه دا ده. بیا د مبارک ذکر کړله چې بیا موږ ذکر کړه چې یا الهی زموږ ارواحان او زموږ عقل هغه ستاسو په محبت کې غرق دی. نو الله تعالی جل وعلا مبارک الله تعالی جل وعلا ذکر کړله چې یا ستا دوی سترګې چې دي تا د دوو سترګو په مقابل کې ته ذات الهي وینې. ذات الهي خو دومره ارزانه نه دی او د هغه رویت هغه خو داسې په ماضي سره نسي کېدلی. ای گران جان خوار دی دستی مرا زان که بس ارزان خریدستی مرا جمادی چند دادیم جان خریدیم بحمد الله عجب ارزان خریدم. یو شیخ ذکر کړی دی چې جمادی چند دادیم جان خریدم. ما یو څو بد اخلاق پرېښوله ډبرې جماعت او ډبرې تکلک شي ته وایي بې حسه شي ته وایي. موږ یو څه جمادات پرېښوله او د ذات الهي جل وعلا انوارات مو رانیوله. بحمد الله عجب ارزان خریدم. د الله تعالی لره حمد وي عجب ارزانه سودا مو وکړه. نو دلته هم الله تعالی وایي موږ ته ذکر کړله چې تاسې دا قرب ډېر ارزانه پیدا کړی دی. اوس بیا تاسې دا خبرې هم کوئ د رویت خبره کوئ یا د هغسې نه ده. هر که او ارزان خرید ارزان جهاد گوهری تفلی به کرسینان جهاد غر که عشقم که غر کس اندری. نو وروسته د مبارک موږ ته ارشاد ذکر کوي چې تاسې د محبت الهي پیدا کړئ او د هغه دپاره اسباب پیدا کړئ. ځکه چې اولین و آخرین که اولیاء کرام دي که انبیاء کرام دي په دغه محبت کې دوی کمال ته رسیدلی دي. بیا د مبارک ذکر کړه چې دا خبرې د قرب الهي موږ اجمالا تاسو ته ذکر کړه. اخوا ته زه بیان نسم کولی ځکه چې زما شونډان او زما ژبه سوځي یعنی اجازه نه راکوي او ستاسو په غوږو کې د هغه د اورېدلو استعداد نسته. او زه چې ګرد عمر د مخلوق بیان کوم د مخلوق څخه زموږ مراد خالق دی. من چو لب گویم لبی دریا بود چې زه لب ذکر کم د لب څخه لبی دریا مراد دی چې وحدت دریاب دی د قرب الهي دریاب دی. موږ چې په لا کې ګډېږو د الا الله دپاره ګډېږو. مقصد مو مخلوق نه دی او موږ مخلوق چې دی هغه وخت چې لا پرېږدي نه په رتبه کې د پناه په پناه کې به دا پرېږدي بیا طبقه پیدا کولی سي. نو موږ چې په مخلوقاتو کې ګډ یو د خالق دپاره ګډ یو چې خلق و خالق ته متوجه سي او مخلوق پرېږدي. بیا د مبارک ذکر کړنه چې زموږ ظاهره صورت چې دی روتروشه دی لیکن ډېر خبرې موږ نه کوو او موږ ته اجازه نه ده سوې. لیکن موږ په باطن کې داسې نه یو. په باطن کې زموږ شیریني پرته ده د پاره د دې چې موږ دا تروشي کوو چې خلک دا زموږ په شیریني زموږ په باطن خبر نسی چې دا دوی دومره لوړ خلک دي. دا د لوړوالي د پاره موږ دا تروشرویي حجاب ګرځوو چې زموږ باطن کمالات پټ وي. ولې چې دا خبرې چې دي د کمالاتو یا دغه مقامات د کمالاتو چې دي دا خو د الله تعالی جل وعلا غیرت نه قبلوي چې مفت سړي ته ورکول سي د عام مخلوقاتو ته بلکې هغه به کوشش کوي په کوشش به پیدا کوي. او هر خبره د زموږ چې ده هر غوږ نسي قبلولی ځکه چې دا فراخ مضامین دي او پراخه زمانه غواړي پراخه وخت غواړي پراخه غوږونه غواړي. نه زمانه دونه ده نه سما دونه وسیع ده او نه
خبره دونه کوتا ده چې موږ یې تاسو ته وکړو، لیکن دغسې مطلق یې موږ نه پرېږدو. د هغه سرې لدوني څخه علم لدوني څخه د سلو اسرارو څخه موږ یو سر تاسو ته ذکر کړی دی چې هغه په دا شپږ زره اشعارو کې تاسو ته وضاحت سوی دی. من وجهه نورې خبرې چې دي هغه په حال سره اړه لري، په قال سره تاسو نه په پوهېږئ. دا د مبارک دا وضاحت در مخه ذکر کړي. اوس د هغه په وضاحت کې د حکیم صنعانی رحمت الله تعالی علیه مبارک یو قول یې را نقل کړی دی. د هغه په قول کې دی مبارک خپل مدعا خپل غرض ثابتوي. په دغه شی اوله کې ذکر کړی دی بدن کې چون بالا فرمودن که کتمان اسرار ازرای غیرت است. اسرار چې موږ پټوو دا پر لار کې د غیرت چې ځای چې الهي نه غواړي چې موت چاته په لاس ورسي. نو د هغه په وضاحت کې اوس د حکیم صنعانی خبره ذکر کوي چې دوم دغسې د هغه وضاحت کړی دی. حکیم صنعانی رحمت الله تعالی علیه مبارک په 1546 کې د دنیا څخه رخصت سوی دی. اصل کې دی لوی شاعر و، د بهرام شاه باچا په دربار کې دی ډېر یو مقرب او لوی شاعر و. وروسته یې د هغه توبه وکړله او ګوشه نشیني اختیار کړه او د خواجه محمد یوسف همدانی رحمت الله تعالی علیه مبارک سره بیعت وکړي چې دا لوړ شیخ دی او وروسته دی کمال ته رسېدلی دی او په انتها کې دی ورتبې ته د قطب فرد رسېدلی دی. قطب فرد هغه ته وایي چې هغه رئیس تام وګرځي پر قطب تکوین باندې او پر قطب الارشاد باندې چې د قطبانو د غوثانو رئیس ګرځي او دا خلیفة الله په مځکه کې د نبی علیه صلات وسلام کامل وارث وي. دی مبارک هم د هغو څخه په آخر د عمر کې ګرځېدلی دی. نو د ده یو کتاب دی حدیقة الحقیقه، دا مولانا صاحب مبارک ته په لاس ورغلی ده چونکې مولانا صاحب وروسته درده دی. نو د هغه څخه یو بیت را نقل کړی دی. وای تفسیر قول حکیم صنعانی رحمت الله تعالی هغه څه ویلی دی؟ وای به هر چی ازرای او معنی، په هر شي چې ته د الله تعالی د لارې څخه د قرب څخه معنی پاته سي چې کفر آن حرف چې ایمان، که کفر وي هغه حرف هغه معنی، که ایمان وي په ایمانیاتو په اخشته رتبه ته اخته، مثلا په نوافلو ته اخته، فرایض دې پرېښي دي. نو د نوافلو په وخت کې یا د مباحاتو په وخت کې تا ته د فرایضو ترک روا دی؟ کله روا دی؟ اذا نودي وای په قرآن کریم کې سورۃ جمعه کې ذکر دی چې کله د جمعې دپاره اذان وکړه سي فاسعوا الی ذکر الله، تاسې و جمعې والمانځه ته چې شي سعی وکړي. دغه نه په کچ تا ګټل دا جایز و یا واجب و یا هر شی چې و د کور دپاره، لیکن چې د جمعې وخت سو دا ستا نه پکه ګټل دا ممنوع شرعي وګرځېده. حالانکه هغه خو عبادت دی، لیکن عبادت د دغه وخت کې ممانعت دی. ځکه فقهای کرام فرمایي چې د اذان د جمعې وسي نو بیا کاروبار مکروه تحریمي دی. نو ولې مکروه تحریمي دی؟ خو هغه فرض د جمعې چې د ګرد اوتې خاص لمونځ دی هغه ضایع نسي، د هغه بېقدري ونسي. نو د هغه بېقدري کول دا ستا عبادت یا د ستا نفقۍ حلاله ګټل دا بېکاره ګرځي. نو دی دلته مبارک فرمایي وایي به هر چي نو هغه قرب الهي څخه چې په هر شي ته راوګرځې، یا په تدریس راګرځېدلی، یا په نوافلو راګرځېدلی، یا په نورو شیانو، هغه پیدا نه کوي. ولې اصل شی خو هغه دی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. وایي موږ نه دي پیدا کړي انسانانو پیرانیان مګر د عبادت لپاره.
علامه لوسی بغدادي رحم الله فرمایي مګر د دې لپاره د یعبدون ترجمه په یعرفون سره کوي چې تاسې الله تعالی وپېژنئ، الله تعالی ته نږدې سئ. نو چې تاسې پیدا د دغه لپاره یاست، دغه مقصد اعظم دی چې دا در څخه ضایع نه سي. د دغه د حصول دپاره چې په هر کار اخته هغه پروا نه کوي. اوس د جمعې د لمانځه دپاره چې بیا په هر کار اخته سایې کوي ورته را روان بیا پروا نه کوي. هغه چې معنی د سایې څخه ګرځي هغه به ته پرېږدي، چې معنی د قرب څخه ګرځي هغه اعمال به ته پرېږدي، هغه اعمال به اختیاروې چې تا و ذات الهي ته نور نږدې کړي. نو حکیم صنعانی مبارک رحمت الله تعالی علیه فرمایي به هر شي ازرای او معنی، په هر شي چې د لاره څخه د ذات الهي او ضمیر راجع دی ذات الهي ته معنی ته پاته سي، که هغه کفر وي یعنی که ناشکري وي، که واقعي هغه کفر وي، او که ایمانیات وي، که ایمانیات وي یعنی عبادات وي، که ایمان وي که ایمانیات وي، که عبادات وي که ایمان وي. نو ته چې ایمان راوړې چې د ایمان وروسته یقین ته ځان ورسوه. الله تعالی فرمایي آمنو کما آمن الناس، تاسې ایمان راوړئ پر هغه شکل لکه خلکو چې ایمان راوړی دی. سورة بقره کې ذکر دی خلک څوک چې په هغه وخت کې صحابه کرام چې دغسې ایمان راوړي، هغو مبارکانو چې ایمان راوړی دی د هغو د ایمان څخه ذات الهي رضامندي ښکاره کړې ده، رضی الله عنهم ورضوا عنه. نو داسې ایمان تاسې راوړئ. نو که ته په دغه موجوده ایمان او ایمانیاتو باندې د حقیقي ایمان سره وګرځېدلې، که څوم ته طاعت و عبادت کوې نو ته نقصانجې. لکه هغه د جمعې د لمانځه مثال چې موږ تاسو ته ذکر کوي، به هر شي از دوست دور افتی، په هر شي چې د دوست څخه لرې پاته سي، چې زشت آن نقش و چې زیبا، که دغه نقش بدرنګه یې زشت بدرنګه، که دا نقش بدرنګه باندې د دوست سره وګرځې، که په نقش زیبا باندې ته را وګرځې، چې را وګرځې دې دواړه بېکاره دي. که دې نقش زیبا پیدا کړی دی، که دې نقش زشت پیدا کړی دی چې د الله تعالی څخه را وګرځېدلې، هغه ګرده سبب د تباهي سبب د هلاکت دی. دا د حکیم صنعانی صاحب مبارک د قول غرض دی. دا حضرت مولانا صاحب مبارک را نقل کړی دی. دی دغه بیت وضاحت وروسته کوي، وروسته وایي و درمانای په معنا کې د قول د نبی علیه الصلاة والسلام. نبی علیه الصلاة والسلام دا سعد ابن عباده مراد دی. دا د خزرج قبیله سردار و اوس او خزرج دا د نصاراو قبیله په مدینه منوره کې. تفصیل خو یې وړ دی، دغه خزرج د قبیله سردار او ایمان راوړی دی. هغه غلطی پلاشه کې یا سعد ابن عباده دی. سعد ابن عباده هغه نو په خلافت کې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مبارک دی وفات شوی دی. نو دی مبارک دغه خزرج د قبیله رئیس و. دغه آیات شریف چې د سورة نور نازل سو چې کچېرې تاسې داسې پیښه سي چې تاسې یو ښځه ووینئ چې هغه په بدکاري اخته یي، نو چې تاسې 4 شهیدان رانولئ، د هغو پورې پر دوی باندې دا حد نسي جاري کېدلی. ده ویل ول که دا 4 شهیدان په جال کې چیرې پیدا کېږي چې موږ شهیدان راولو، هغه دا کار خلاصېږي. زه سر په تور ور پرې کوم. د مبارک د دغسې قسم الفاظو څخه خبره کړې وه. نو وروسته دا خبره و نبي علیه الصلاة والسلام مبارک ته ورسېده چې سعد دغسې وایي. نبي علیه الصلاة والسلام په جواب کې نو دا خبره وکړه. څه ویله چې د ذات الهي یو صفت دی غیرت. دا غیرت ظهور کړی دی په حضرت سعد رضی الله تعالی عنه کې. غیرت خو موږ تاسو ته ذکر کړل چې سړی د خپل همت او د خپل شان متعلق مقابل یو عمل یا یو خبره مناسبه نه بولي، هغه د ځان د پاره کمزوري بولي، دغه ته غیرت در مخه چیرې سوه. بیا دا غیرت 2 قسمه دی، یو غیرت محمود دی، یو غیرت مذموم دی. غیرت محمود دې ته وایي چې هغه سړی څه شي وکړي،
غیرت محمود دې ته وایي چې سړی مثلا د خپله ښځه چې ده هغه با پرده کي دا د غیرت نه قبلې چې دا د کم د نظر ځای چې دی پر هغه باندې د نورو نظر هم ولګېږي نو ځکه پر هغه باندې دی با پرده د خپله ښځه با پرده کي د پاره د دې چې ازما نظرګاه چې ده ازما د تعلق ځای چې دی پر هغه باندې د غیر محرم نظر ونه لګېږي دا صحیح دی دا غیرت دی پر انسان کې او دا بهترین عمل دی او دا د شریعت سره موافق دی دا محمود دی یو بیا غیرت مضموم دی چې خلک د غیرت تورې نسبت ورته کوي لیکن هغه غیرت نه دی هغه په شریعت مقدسه کې بې غیرتي ده لیکن دوی د غیرت تورې ورته څه شي کړي وضع کړي هغه نو غیرت مضموم بولي لکه مثال یې دا دی اوس داسې په داسې ځایو کې بعضې ځایو کې دا عادت وي چې هغه د خپل یو د ورور ښځه چې یو ورور چې وفات سي دا ښځې ته دوی اجازه نه ورکوي چې بل ځای څه شي وکړي نکاح وکړي وایي دا لا زموږ د کور ښځه ده دا مناسبه نه ده دا زموږ غیرت یې نه قبلوي چې دا ولاړه سي بل ځای واده وکړي ښه نو څه شي به کوي بس نو دلې به ناست خو دلې کې وکړي خو ښه دی ښه یا دلې به هم نه کوي دلې موږ نور سره کوو بل ځای هم نه پرېږدي چې دا حالانکې دا خو د شریعت مقدسه څخه مخالفت دی دې ته غیرت نه وایي دې ته بیا غیرتي وایي اوس وروسته بیا را وضاحت راځي دا وضاحت وروسته راځي چې الله تعالی جل وعلا چې د شریعت مقدسه کې شان ممنوع ګرځولي دي هغه د دغه په وجه باندې چې الله تعالی غیرت دا نه غواړي چې مخلوق په هغه شي اخته سي چې د الله تعالی څخه څه شي کېږي لرې کېږي نو دا هم په هغه ممنوعاتو کې دي په دې باندې الله تعالی څه د الله تعالی د غیرت څخه خلاف دی دا ستا غیرت اوس د سعد غیرت خو صحیح دی او خپله ښځه ښیي چې هغه ښځه که دغسې پیښه سي یعنې زه په توره وم که پیښه سي یعنې زه څه شم او خو ښه خبره کوي او خو د شریعت سره موافق دی ځکه چې دغه ښځه باید په څه شي کې په پرده کې نو دا ته غیرت څه شي وایي مضموم وایي یو غیرت محمود دی یو غیرت مضموم دی دا په شریعت کې دې ته غیرت نه وایي دا د الله تعالی د غیرت څخه خلاف کار دی هغه الله تعالی چې جایز کړي هغه د الله تعالی د غیرت سره مناسب دی هغه چې ناروا کړي دي هغه نامناسبه دي دا نه دي اوس دی وضاحت کوي نو نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ذکر کړل چې ان سعدا لغیور چې بېشکه سعد رضی الله تعالی عنه مبارک چې دی بېشکه هغه څه دی غیرتمند دی یعنی هغه مظهر د الله تعالی د غیرت ګرځېدلی دی لیکن وانا اغیر من سعد زم غیرتمند یم در چا در سعد دی مبارک چې کم خبره کوي دا خو د غیرت په وجه باندې وایي لیکن زه چې یم در د غیرتمند یم اصلي خبره دغسې ده لکه دا زه چې کوم او الله تعالی جل وعلا چې دی هغه در موږ غیرتمند دی ومن غیرته د الله تعالی د غیرت په وجه باندې حرم الفواحش حرام ګرځېدلي څه شي فواحش هغه بې حیایي کارونه ما ظهر منها وما بطن هغه چې ظاهر یي د دغه بې حیایي کارونه که پټ وي که لڅ وي دغه بې حیایي کارونه دا ټول حرام دي هغه منهیات شرعیه د الله تعالی غیرت یې نه خوښي چې دا په غیر الله سره تاسې اخته کېږي او بیا داسې اخته کېدی چې شریعت مقدسه ممانعات کړی دي نو چې ممانعات یې کړی دي د هغه باوجوده ته په اخته کېږې نو دا د الله تعالی د غیرت دا اصل کې پر حضرت سعد رضی الله تعالی عنه مبارک باندې تعریض هم دی چې دلته ته خبرې ته پام وکړه دا امر د الله تعالی له طرفه څخه دی الله تعالی جل وعلا در موږ در تاسې د ټولو غیرتمند دی هغه وایي خبره دغسې ده او خبره دون دغسې هغه چې دا ممنوعات منع کړي دي او هغه چې دا په دغه وجه منع کړي دي چې دا ستاسې ته تاوان کوي الله تعالی نه ده خوښه چې تاسې په دغه باندې گرفتار سي یو جایز گرفتاری ده یو ناروا گرفتاری ده جایز خو د شریعت جواز ورکړی دی لیکن د هغه سره سره به دې مخ و ذات الهي جل وعلا ته او ناجایزه گرفتاری او په هیڅ وخت کې روان نه ده هغه به پرېږدې د پاره د دې چې الله تعالی تا ته حرام کړی نه او الله تعالی غیرت دا نه خوښوي دغه دوامه شی په در مخه کې د معنای حدیث رسول کریم صلی الله علیه وسلم بیان می فرماید و چون غیرت معشوق بر عاشق برای آن است
که تا عاشق بغیر مشغول نشود و دیگر را محبوب نگیرد، پس منع بندگان از فواحش نیز برای آن است که تا ایشان بغیر او مشغول نگردد و از وی دور نیفتند و هرچی ایشان را از حق دور اندازد حکم فواحش دارد. آشنو وای جمله عالم اوس نو دی مبارک فرمای مولانا صاحب وضاحت کی وای جمله عالم زان غیور آمد که حق برد در غیرت برین عالم سبق. جمله عالم طول عالم زان غیور آمد که حق په دغه وجه باندې غیور راغلی دی که حق چې ذات الهی جل وعلا برد وړی دی در غیرت په غیرت کې پر دغه عالم باندې سبقت وړی دی. د الله تعالی غیرت ظهور کړی دی په عالم کې، نو ذات الهی جل وعلا غیرت اصل هغه دی، د هغه ظهور دلته سوی دی. او چو جان است و جهان چون کل لبد یا لبودم سیدی لبد کل لبد ها کالبود دی دلته کلبد دی کلبدم سیدی کلبودم سیدی دغه جسد توای. او چو جان است ذات الهی جل وعلا چې دی هغه اصل دی و جهان چې دی هغه لکه جسد داسې دی. هغه چیش دی؟ هغه لکه جسد داسې دی. نو کلبد یا لبود از جان بزیرت نیک و بد، از جان پذیرت نیک و بد. نو دا جسد چې دی از جان پذیرت د جان په وجه باندې قبلهی نیک و بد. نو دا جسد حرکات چې دي سکنات چې دي که ښه کوي که بد کوي دا خو د روح په ذریعه سره دي. په مخلوق کې چې دا کارونه کیږي دا ښه کارونه وما اصابک من مصیبت فمن نفسک، هغه چې خیر تاسو ته رسیږي د هغه د الله تعالی له طرفه څخه دی. یعنی د الله تعالی صفاتو په تاسو کې ظهور کړی دی. الله نور السماوات والارض، الله منور السماوات والارض. نو دا ټول انوارات و برکات چې دي دا د الله تعالی له طرفه څخه دي. او هغه چې ستاسو کمزوري دي هغه ستاسو د اصل د وجې چې عدمات دي. نو دلته هم فرمایي نو دا غیرت چې دی دا له چش څخه دی؟ دا له ذات الهی جل وعلا له طرفه څخه دی. اصل غیور ذات الهی دی. نو چې الله تعالی یو شی ناروا بللی دی په هغه کې غیرت نسته. هر کی محرامی نمازش گفت و عین گشت و عین سوی ایمان رفتنش میدان تو شین. اوس هغه وضاحت کی د حکیم ثنایی صاحب مبارک دا لوړې خبرې وای هر کی محرابی نمازش گشت و عین، هر هغه چا چې محراب د لمانځه اشدده ګرځېدلی وي عین. عین معنا څه شي؟ حضور. چې دی په لمانځه کې د الله تعالی سره شهود لري، حضور لري. نو هر چا چې په حدیث شریف کې وایي چې ته به داسې لمونځ کوې رتبه د احسان ذکر کړې ده چې داسې به وي لکه ته چې الله تعالی ویني. دې ته مشاهده وایي، رؤیت نه وایي، ځکه چې رؤیت چې دی موږ ته ذکر کړه هغه په دنیا کې نسته. نو دا ته مشاهده وایي. نو چې د چا په محراب کې په لمانځه کې د ده ذات الهي مشاهده وګرځېدی، حضور وګرځېدی، نو دی چې بیا بیرته د ایمان سوري ته راسي د زموږ رقم ایمان ته دا د ده دپاره بد دی، شین دی. شین چیش ته وایي؟ عیب ته وایي. د ده رتبه لوړه ده. نو دی چې دې طرف ته راسي د زموږ و طرف ته سوی ایمان رفتنش و طرف ته د ایمان سوري تلل میدان تو شین چې بوله دا چی شي بوله؟ دا بد بوله. ځکه چې لوړ رتبه یې پرېښول دلته راغلی. دلته دا د هغه زړه چې حکیم ثنایی مبارک د کول وضاحت کوي چې هغه اصل شی به ته نه پرېږدي چې قرب الهي دی. در هغه که چې دا کښته کار شروع کوي چې د قرب څخه معنی وګرځېدی هغه شین دی. نو هر کی شد مر شهرا او جامه دار هست و خسران بحر شاهش اتجار. وای هر کی شد مر شهرا، هر هغه انسان چې وګرځي. بل مثال وای باچا لره جامه دار وګرځي. جامه دار څه معنا؟ چې د باچا کالي چې دي هغه دی ورانیسي دی ورغی دی ته جامه دار وای. نو هست خسران بحر شاهش اتجار، کدی را ولان سي د باچا لپاره بیا
دی څه شي کوي تجارت یې شروع کړي د کالو اوس خو دی باچا ته کالي ورغوي رانیسي یې راوړي دی به بازار ته چې ځي راځي په بازار کې دوکانداران شناخته کړله د ده حیثیت خو لوړ دی د خپل د حیثیت څخه دی غلط استفاده کوي تجارت یې شروع کړي څه شي شروع کړي حالانکه تجارت خو جایز شی دی لیکن خو دی داسې نه دی چې د تجارت لپاره وضع سوی دی باچا چې دی د تجارت لپاره نور خلک لینی دی په تجارت نه دی ګمارلی نو دا د ده دپاره څه دی شین دی بدجه ده نو حست خسران بهر شاش اتجار دا یو خسران دی چې دی د شا دپاره څه شي وګرځي تجار وګرځي ځکه چې دی د خپل منصب څخه بیا غلطه استفاده هم کوي او د ده سره مناسب هم نه ده نو هر کی با سلطان شود او هم نشین هر هغه څوک چې د باچا سره هم نشین وګرځي بردرش شستن بود حیپو غبین نو پر دروازه باندې د باچا کښېنستل دا ظلم دی او دا چیش دی غبین دی غبن دی زایدکاری ده غبن زایدکاری ده دا نو یو زایدکاری دی که تو خو د باچا د مقربینو څخه یې نو ته داسې کارو ته ولې لاس ورچی نو دست بوسش چون رسید از بادشاه گرگزیند بوس با پا باشد گناه وای دست بوسش اوس ګوره یو لاس د لاس مچېده چې صحیح د لاس مچېده خو دا جایز چې او د پښو مچېده هغه هم راغلی دي خیر خو عموما دا څه شي د لاس مچېده او د پښو مچېده خو هم ثابت دي لیکن دی اوس مولانا صاحب مبارک فرمایي چې یو د لاس مچېده چې یو چا ته ورسېدله نو هغه چې دا د پښو مچېده د ده لپاره نه دي مناسب څنګه نه دي مناسب دی خو د لوړو خلکو څخه دی اوس باچا ته څه چې یو څوک ورځي یو عام سړی چې ورسي هغه خو نو د ډېره حیبت څخه د ډېره کیفیت څخه د لاسونه یې مرمچ کړي پښې یې مرمچ کړي ولې خو هغه عام سړی دی دی خو چې دی خو هغسې نه دی دی به پښو ته نه لوېږي د ده رتبه هغه نه ده ځکه چې د رتبه د نږدې دا هغه عام خلک نه دی مبارک یې د فرق په دغه وجه وایي وای دست بوسش چون رسید از بادشاه وای دست بوسه چې ورسېده د باچا د طرفه څخه چې دی د رتبې ته ورسېدی چې د باچا لاسونه ورمچوي ګر که چیرې ګزینه د اختیار کې بوسې پا مچېدل د پښو دا د ده لپاره ګناه ده ځکه چې دا مچېدل در مخه په عادت و په عرف کې داسې وه چې دا مچېدل به هغه چا کول چې وخت به راغلی هغه هر وخت چې ورتلله هغه خو داسې نه کول چې وخت به راغلی چې عام خلک به و نو باچا ته خو دا چې وخت یو وخت راځي هغه خو عام خلک دي عموما خلک دي هغه لوړ خلک چې دي هغه خو هران ورځي نو د هغو لپاره دا پابوسي چې ده دا نامناسبه ده نو چون بیابې دست گردی پامه گرد وای کله چې تا لاس پیدا کی چې قرب دې پیدا کی در پښو پر شاوخوا مه راګرځه هست سربازي نشانی مرد و مرد سربازي چې ده چې دغه د لاس د مچېدو مقام دی دا خو لوړ مقام دی دې ته سربازي وایي دا سر سندل وایي دغه سر سندل چې دی دا نشان د نارینه‌و دی گرچه سر بر پا نهادن خدمت است که څوم دا سر پر پښو ایښول دا خو هم خدمت دی پیش آن خدمت خطا استد ذلت است دی ذلت است یه بلسته نو گرچه سر پر پا نهادن خدمت است که څوم سر پر پښو ایښول دا خو هم خدمت دی لیکن پیش آن په حضور کې دا مقرب بنده خدمتی دا خدمت چې دی خطا دی و ذلت است دا د یو ذله ده نو شار غیرت بود بر هر که او بو گزیند بعد از آن که دید رو وای شار غیرت بود شالره غیرت وی شاره اوس د مبارک در مخه ذکر کړ چې زما په لا کې غرض څه شوي الا الله وي اوس بیا دغه په شا په بیان کې د مبارک خپل مقصد بیانوي وای شاره غیرت بود بر هر که او وای شالره غیرت وی پر هر هغه انسان باندې او چې هغه بو گزیند بعد از آن که دید رو شاده نه خوښي چې دی بیا بوی اختیار کی څه وخت یو بوی د قرب دی یو د خپل قرب دی چې د قرب پیدا کوي
نو بیا دی وروسته رایسته سي بوی د کور پسې ګرځي دا د ده دپاره مناسبه نه ده ذات الهي غیرت دا نه قبلوي دا د هغه حکیم سنایسه مبارک ته کول وضاحت دی چا در مخه تیر سو چې ته چې هغه لوړه رتبه پیدا کړې هغه مقصودي دی دا ښه چې تا را وګرځي دا نه دی ښه لکه د جمعې د لمانځه وضاحت چې موږ ته ذکر کوي وای ګرچې شار غیرت بود بر هر کې او شار غیرت دی پر هر هغه چا باندې بو گزینند چې هغه څه شي وکړي بوی اختیار کړي بعد اذان وروسته در دین کې دید رو چې د حضور پیدا کړي چې حضور پیدا کړي نو په بوی پسې به نه ګرځي نو غیرتی حق بر مثل گندم بود کا خرمن غیرتی مردم بود د الله تعالی جل وعلا غیرتی دی هغه بلا کیف دی بے مثل دی بیا هم دا مثال پر شکل هغه لکه گندم کای خرمن غیرتی مردم بود د عام انسانانو غیرت چې دی هغه لکه د پراړی او خاشه نو غیرت اصلی غیرت ها بدانید از اله نو اصل د غیرتو چې دی بدانید ته په پوسه دا د ذات الهي جل وعلا د طرفه څخه دی تبع هغه اعمال اختیاري چې شریعت مقدسه تا ته جواز درکړی دی داغه د الله تعالی د غیرت سره مناسب دی چې ته من کړي هغه د الله تعالی غیرت نه خوشي داغه سبب چې شي کې ځان ګوره نو اصلي غیرت ها بدانید از اله وان خلقان فرع حق به اشتباه په خلقو کې چې کم غیرت دی دا مظهر دی اصل ذات الهي جل وعلا غیرت ظهور کړی دی په دا کې به اشتباه دی له شک اوس نو دی مبارک فرمایي وای شرح این بگذاریم وای زه وضاحت د غیرت نور پرېږدم یو څه وضاحت مو تاسو ته وکړي تاسو هم دغه نه په پوس ولاس د دې نور وضاحت دی نو بیا تاسو نه په پوهیږئ نو شرح این بگذاریم د دې شرح د دغه غیرت وضاحت زه پرېږدم نو چې شي کوم وګیرم زه اخلم ګله زه ګله کوم د ګلې څخه مراد چی شنی ناله و زاری چې زه الله تعالی ته زاری کوم د چی شي زاری چې در مخه د مبارک ذکر کړ از جفای ان نگاری دهجله د مانوس مزاج ته وای دهجله څه ته وای مانوس مزاج چې سړی د یو چا سره سي نه دی یو بعض انسانانو کې دی چارې ورسره مجلسي سي ښه مجلس سره کوي ښه خوشحاله سي عنصر سره پیدا کړي تعلق ورسره پیدا کړي دې ته وایي دهجله په فارسي دلته مراد څه شته تجلیات کثیره دي یا شیونات مختلفه دي شیون الوړ صفات یو زل د صفات دی دا به ورسره راځي یو صفات یو شیونات یو اعتبارات دا ګرد هغه 15 زره نورانی پردې دي چې د مخلوق د خالق در مابین دي هغه او یا زره دي 15 زره خو ظلمانی دي 15 زره نورانی دي په دغه نورانی بیا تقسیم دی ودغه ته وچشته وصفاتو ته واسماء ته وشیونات ته و اعتبارات ته دا شیونات بیا لوړي پردې دي دا چې سړی چوي دی چوي زه ورسېدم هغه نه رسېدلی پردې سته د شیوناتو لیکن دا داسې باریکې پردې دي چې دته نه معلومیږي دا د صفاتو وروسته د شیوناتو پردې دي دغه شیونات هم رنګارنګ دي دی مبارک هغه ته اشاره کوي وایي د غیرت خبره خو بالا پرېږدم ځکه چې هاخوا ته پوهي کمه ده وګیرم ګیله او زه نارې او زاري کوم از جفای د استغنا څخه د رویت جواب چې دته ورکول سوی و دا د استغنا پر شکل باندې و دی اوس د استغنا په مقابل کې الله تعالی ته زاری کوي از جفای انگار په هغه استغنا باندې د هغه محبوب په استغنا باندې دهجله کم محبوب چې هغه شیونات مختلفه پردې لري د مبارک پر رتبه به دغه وخت کې دغه و چې دی به شیونات ته رسېدلی نو شرح این بگذاریم و گیرم ګله زه ګله اخم چې نالو او زاری دي از جفای د استغنا څخه د هغه محبوب چې هغه موصوف دی په مزین څه شي باندې په مزین مختلفه شیوناتو په پردو باندې
نالم زه نارې وهم ایرا زیرا، نالم دا تخفیف دی د زیرا څخه، نالم زه نارې وهم زیرا په دې وجه نالها خوش آیداش، دا نارې چې دی دا ذات الهي لره ښه دي، الله تعالی دا نارې د بنده خوښ بولي. از دو عالم نالو غم باید از دو عالم په دواړه عالم کې چې عالم غیب دی که عالم شهادت دی که جن دی که انس دی، نالو نارې و غم باید مناسب دی. په دا شکل ذکر کړی دی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، برای معرفت پس شخص اگر سالک طلب و نارعش واجب و اگر واصل علوم و تجلیات و کمالات را نهایت نیست. وای سالک خو به نارې وایي چې الله تعالی یا الهی ما تا ته ورسوه، دا خو د سالک کار دی، پر سالک خو دا واجبه ده. او که دی واصل دی نو په واصل کې را تجلیات انتها نه لري، ځکه نبی علیه السلام ته ویل سوي دي قل رب زدنی علما، ای نبی علیه السلام ته وایه کل ووایه رب زدنی علما، یا الهی زما په علم کې زیاتوالی واچوه. زیاتوالی دغه معنا ده چې د الله تعالی جل وعلا هغه علوم و تجلیات چې دي هغه صفات چې دي هغه انتها نه لري. نو دا لوړ خلک چې دي په هر حال کې دوی دغه نارې او دغه زارې کوي، دغه ششه د بیا وګورئ بس پر